السلام علیکم. په دې هیله چې روغ او جوړ به یاستی. د 4000 essential English words د کتاب 5م یونټ ته را رسیږو او په 5م یونټ کې موږ لرو د ډاګس بیل، د سپي ګنګړی یا زنګ. د ډاګس بیل، د سپي ګنګړی یا بیل. راځو پیل ورکوو د کوم لغتونه چې په شنه رنګ شوي دي دا موږ وړاندې ویلي وو، نو که چیرې دا لغتونه یاد کړل شي بیا د دې لوستنې په جریان کې هیڅ کوم مشکل نشته. راځو وایې. John's dog was a bad dog. He beat people frequently. د جان یو بیکاره سپی و، هغه په بار بار خلک خوړل. John had a great concern about this. جان په دې باره کې لویه اندېښنه درلوده. It was not an appropriate way for a dog to behave. دا د سپي د چلن لپاره مناسبه لار نه وه. His friends in the village always expected the dogs to bite them. د هغه ملګري په کلي کې همیشه په دې فکر و چې دوی به وداړي. His friends in the village، د هغه ملګري always expected، دا فکر یې کوو یا دا اټکل کوو the dogs to bite them، چې دا سپی به دوی وداړي. The news about John's dog spread through the village. د جان د سپي په هکله دا خبر پر کلي خپور شو. None of the people wanted to go to John's house. هیچا یا دغو خلکو نه غوښتل چې د جان کور ته ولاړ شي. John tried to instruct the dog to behave, but it never worked. جان کوشش وکړه چې سپي ته قناعت ورکړي یا عادت ورکړي او ورزده کړي، خو هیڅ کار یې ورنه کړ. He tried to be patient. هغه کوشش وکړه چې حوصله ورکړي او کوشش وکړي چې حوصله وکړي and teach the dogs to be calm، او سپي ته ور وښیي چې آرام واوسي. That also didn't work. دغه هم کار ورنه کړ. John didn't want to punish the dog. او جان نه غوښتل چې سپي ته سزا ورکړي. How will I stop my dog's bad habit? John asked himself. How I will stop my dog's bad habit? John asked himself. جان له ځانه پوښتنه وکړه چې څنګه به دا د سپي دا بد عادت ختم کړي یا بد عادت ختم کړه. John's friend came to talk to him about the issue. د جان ملګری راغی ترڅو د دې سپي موضوع په اړه ورسره خبرې وکړي، ترڅو د دې سپي د موضوع په اړه خبرې ورسره وکړي. During their important meeting, his friends said. د دې ضروري لیدنې په جریان کې د هغه ملګري وویل. The people in the village asked me to represent them. د کلي خلکو له ما وغوښتل ترڅو د دوی استازیتوب وکړم. We want your dog to stop this habit. موږ غواړو چې ستا سپی دا عادت بس کړي یا یې ختم کړي. Why don't you put a bell around the dog's neck? ولې ته د سپي په غاړه کې ګنګړی نه ور اچوي یا هغه بیل چې زنګ کوي هغه نه ور اچوي. This way we would hear your dog coming down the street. This way we would hear your dog coming down the street. د دې له لارې به موږ اورو چې ستا سپی په کوڅه کې راځي. John thought this was a great idea. جان فکر وکړ چې دا یوه ښه نظریه ده. Now people could stay away from the dog. اوس خلک کولی شي چې له سپي فاصله واخلي یا ځان وساتي. It would not be able to bite anymore. اوس به نشي کولی چې څوک وداړي نور. The dog liked the bill too. د سپي هم ګنګړی یا د زنګ ولا کوم شی چې سپي ته اچول کیږي دا خوښ شو. People looked at him when they heard his bill.
خلکو هغه ته کتل کله چې د زنګ غږ واورېد. This made the dog very content او د سپي هم ډیر خوښ شو. He liked the song the bell played when he walked. هغه د زنګ سندره یا د زنګ ډیر خوښ کړ کله چې د ده د تګ پر وخت وغږید. One day John's dog strolled through the village. یو ورځ د جان سپی په کلي کې چکر وهه یا قدم وهه. The village and met some other dogs او د نورو سپیانو سره یې ولیدل. He expected them to want a bill like this, but they laughed at his bill. هغه فکر یې اټکل وکړ چې دوی به د ده بیل یا ګنګړی خوښ کړي، مګر دوی د ده په ګنګړي پورې وخندل. They said the bill made people avoid him. دوی ویل چې دا زنګ خلک ژغوري. John's dog shook his head. د جان سپي سر وښوراوه. No, they look at me because they like the bill. نه، دوی ځکه ما ته ګوري چې زما ګنګړی یې خوښیږي. The other dog said, you have the wrong idea of what makes you popular. د نورو سپیانو وویل تاسو په غلط نظر یئ څه چې تاسې مشهوروي. Of course they like your bill. البته چې دوی ځکه ستا ګنګړی خوښوي. It tells them where you are. دوی ته دا په ګوته کوي چې ته چیرې یې so they can avoid you. نو دی له تا نه ځانونه ساتي. You aren't able to bite them anymore. نو ته په دې باندې نشې کولی یا په دې نه توانیږي چې دوی نور وداړي. You see, ته ګوره, being popular isn't something. تاسو ګورئ مشهور اوسېدل مثبت څه نه دي. When it's for the wrong reason, کله چې دا د یو غلط منطق لپاره یا د غلط مطلب لپاره وي. دا و د ډاګز بیل تر نامه لاندې کیسه چې 4000 essential English words کې مو ولوستله. په دې هیله چې دا کیسې به تاسې له ځان سره تکرار کړئ او موږ بیا هم کوشش کوو تر څو یوه داسې لاره جوړه کړو چې تر هغې لارې ستاسې د انګلیسي پراکټیس کوو شي او تاسې ښه انګلیسي زده کړی شئ. دا کتاب په ټولو کتاب پلورنځیو کې ترلاسه کیږي. البته پښتو معنا ورسره نشته خو پښتو معنا ورسره موږ دلته کوو. نو تاسې چې هر کله وخت لرئ دا کتابونه لوستلی شئ. هر کله چې تاسې وخت ورته لرئ دا کتابونه تاسې ویلی شئ او خپله انګلیسي امپروو کولی شئ او امپروومنټ ورکولی شئ. نو د نن ورځ درس په همدې ځای باندې پای ته رسیږي. ستاسې له پاملرنې او توجه مننه. د الله په امان.